بسم الله الرحمن الرحیم. راځو نن موږ او تاسو یو ټریک تر سره کوو. هغه ټریک په دې ډول دی چې موږ څنګه کولی شو چې کنټرول پینل په اسانه طریقه استعمال کړو. موږ او تاسو کنټرول پینل سره آشنا یو چې کنټرول پینل کې ډېر زیاتې اپشنې دي او د هغه استعمالول بعضې وخت سړی ترې تنګ راشي. هغه دا چې ډېر زیات اپشنې دي او په هغه باندې پوهېدل هم لږ مشکل کار دی. دا چې په پوه به شي خو بیا هم د وخت په تېرېدو سره هېرېږي. نو نن به زه تاسو ته یو داسې ټریک وښیم چې هغه په واسطه موږ کولی شو چې یو خپل کنټرول پینل جوړ کړو او د هغې او د دې کنټرول پینل فرق شته دی. فرق یې په دې کې دی چې په دې کې اپشنې په واضح ډول سره ښودل شوي دي. کله چې موږ په سرچ کې مثال که د ماوس یا یو بل نوم ورکړو نو هغه موږ ته جدا جدا اپشنې وښیي، خو په اصل کنټرول پینل کې موږ ته دا بیا د ډېرو مرحلو نه به تېرېږي او بیا به هغه تاسو ته دا وښیي. راځئ چې خبرې به زه ډېرې نه اوږدوم او راځئ دا ټریک به ترسره کړو. اول د دې دپاره موږ راځو رایټ کلیک او دلته به موږ یو نیو فولډر جوړ کړو. صحیح شو. کله چې نیو فولډر جوړ کړه تیار دلته ګوره نیم مو ورکړی چې نیو فولډر. دلته به موږ یو ډاټ کیدو. کله چې ډاټ کېښود نو شفټ سره به دا د کوس بټن ووهو، یعنې کله چې موږ او تاسو سیټونه دا کوس کې بندو نو دا هم بندو. نو راځو د دې له به موږ اوس هغه نوم ورکړو چې موږ کنټرول پینل جوړو که نه. دا یو کوډ دی. کوم کوډ دی؟ هغه ګوره داسې دی چې اول ای ډي اوه بی ای څلور اوه زیرو. صحیح شو. بیا دا منفي علامه صحیح ده. کله چې منفي علامه ووهله نو بیا به ووایو چې اته ای څلور پنځوس. بیا به کومه علامه؟ بیا به دا علامه ووهو. صحیح شو. منفي. بیا 415 څو 415 ای. صحیح ده. بیا به دا منفي علامه ووهو. بیا دې پسې څه شی دی؟ 2.15 بیا راځو 2.15 پسې بیا منفي علامه به ووهو او 99 بیا 912 بیا 0 څلور درې بیا ای 0 یو سی. صحیح ده. کله چې دا ولیکه نو بیا به دا په کوس کې بند کړئ. صحیح شو. دا به څه شی کړئ؟ انټر به کړئ. دلته موږ سره ګوره کنټرول پینل جوړ شو. کنټرول پینل موږ سره جوړ شو د څه شي په نامه؟ د نیو فولډر په نامه. نو راځم دا زه ډبل کلیک کوم. ګوره ښه موږ سره په دې کې دا ګوره مکمل اپشن راغلی تیار واضحه ډول باندې. دا تاسو ګورئ سټیپ بای سټیپ دا تاسو کتلی شئ. دا ټول موږ سره راغلی. ګورئ دا موږ خپل یو جوړ که خپل کنټرول پینل موږ جوړ که په اسانه ډول باندې. اوس ګوره دلته ما درته ویلي چې مثال که موږ له به هلته موس راغلی خو هغه په بېل بېل اپشنو باندې به خلاصېده. اوس ګوره دلته چینج هاو دا موس پوینټر لاکس همدا وګوره دا د موس په باره کې دا ګوره ټول اپشنې درته په واضح ډول وښودي. نو دا د نن ورځې ټریک چې موږ او تاسو ترسره کړه دا وګوره هر شی درته په واضح ډول وښیي. نو تاسو کولی شئ چې دا جوړ کړئ. صحیح شو. څومره شیونه چې دي په دغه کې هغه کنټرول پینل کې دا ټول درته د هغې نه په ښه طریقې وښودل کېږي. نو تاسو هم داسې وکړئ. دا یو ټریک وکړئ نو تجربه به محصله کړئ او لږه به درته اسانتیا هم په کنټرول پینل کې پېښه شي. نو زه چې بیا بل ویډیو دپاره یعنې بل ټریک دپاره راځم نو
تاسو داسې زده کړئ.